بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نه کی هلی پرځونی په دې هله چې ټول برو جوړ او تکړه وي غتون کو زمونږه د سپدنی د ترم نه ټول مسلمانانو ته بنړې کې دنه بهر چې کوم هیوادونو کې کوم مسلمانانو جوړې ټول ته د لوی اختر درنه مبارکي وایو غتون کو دا وخت زه یو ځل بیا تاسو ته گرین چوک کې منګورا کې تاسو ولاړ موجود يم دا ټیم غتون کو تاسو ګورئ جی کا د نورو اخترو په باندې مونږ راشو نو نور اخترونو به ډیر زیات ګڼه به رش به دغه سبا په بازار کې چې به کم د پیزار دوکانونه به شو یا کپړې به شلو هر کس به کوشش کوو چې زه خپلو بچو له سودا وکړم او به خپلې فیملی سره به هم بازار ته راودو دا هغه بازار دی چې په دې باندې به دومره رش به جوړو چې په دې کې به تخفیې ښودو زیږی نو نن که تاسو ګورئ چې نو دوکانونه هغه رونق هم هغه نه دی کم چې پیزار هغه کم تدری چې هغه کوم خلک ورنوځي او دا غي نه بیا راوځي که دغسې منګورې بازار تاسو ګورئ نو هغه مزه نشته لکه هغه توکي او شعر چې هغه پخانۍ مزه دې نشته لکه د مستې زر کې شور به دې کوو که نه دا بالکل عید رات دی خو دسې دی لکه راځي د یو دوکاندار نه تپوس کوو پوښتنه کوو چې نن ولې په دې بازار کې دومره رونق نشته دی دومره اغسته نشته دی راځئ دلته کې زموږ سره دا پرید شوز والا ولاړ دی ځکه چې د هر اختر کې مونږ دې دوکان ته راځو او دوی نه پوښتنې کوو دوی باندې دومره نه شي چې دوی ته پته هم نه وي نن د هغې د دوکان هم دا حال دی هر منور آی ټي پرته ده خو اغستونکي نشته دی د دې اهم وجه څه ده السلام علیکم فرید خان خیر وروره برابر یې ټیک ټاک یې وروره نن ولې ډېر زیات سوړ نه دی بازار او تاسو هغه سپلو ته هم ګورئ دوکان ته هم ګورئ جی وجه څه ده یار وجه دا ده چې مهنګایي خو ډېره زیات ده خلک په خپله خرچو پورې حیران دي مونږ سوچو که دلته دا کړه شي تپوس وکړي خو چې ډېر ریټونه وګورئ د ماحول ته وګورئ نن سبا داسې حالات دي چې خلک ځان له وړه والي غوړي والي چینی والي که پیزار والي نو هغه دغه سوچ کوي نن سبا صرف خلک ویلي بل کور ته دې خرچي هغه ماحول هم نه شي پوره کولی ډېره زیاته مهنګایي ده که نه په دغه وجه باندې زمونږ هغه کاروباري ماحول دونه خراب شوي دي چې زمونږ سره اوس دونه کم دی چېره هغه خپلې کرایه نه هم لکه نه شو پوره کولی یقین په خدای وکړه چې مونږ سره صرف دونه کم دی چېره دا کرایه به څنګه به لکه ورکوو چې هی کوم تاریخ راشي نو مونږ دونه ټوله دوکانداري نه کړلې لکه څونه چې زمونږ هغه کرایه نه که نه ټول پریشان دي لکه مونږ په خپل هم بدي باندې دونه غټ پریشانه شوي چې دا به لکه څه چل لکه څه به کېږي لکه الله دې خیر مخې ته به څه کېږي هسې په حساب کتاب چې نو ډېره ګرانه ده الله برحم به کېږي نو نور ډېره ګرانه ده دا راته ووایي چې د لوی اختر کومه شپه چې به وه عید رات چې به کوم خلکو مانځل او دلته به نو پاغه نور شپو کې بم د لوی اختر هم دغه سی خلکو کنه دا غي او د دې ډیر زیات فرق دی د نیمه نم سی وا فرق راغلی له لکه دونه غټه من غیر راغلی دی چې مونږ چې دا کم ماحول شروع دي کنه خلک راشي دکان در راشي ته پوسو کې پاغه به دې سوچ کې چې را وسه مونږ دا له کور نه خرچي هغه سیستم مونږ د ته پیزار والو جامې والو زم چې لکه بدی اختر کې یقین په خدای کا چې مونږ چرته دي چې دغه نه لکه ما بدی اختر کې خپل ماشومان لم جامې پیزار نه دي چې مونږ خپل د دکاندارانو نه دي چې بګي نور بګي ډیر کسان دي چې زه بوره وځي غریبانو ډیر زیات دي ډیر زیات دي لکه دا ماحول دي شي دي مونږ غیر ډیر زیات دي الله دې په ټولو باندې رحم وکړي ها بچو کوم ځای کې کوزي باندې سره راغلي سپې اغستې یو واد نه اغستلې خاخه ولې ګرانی دي که نه څه وجه ده ګرانی دي کتونکو تاسو ګورئ چې د چا حکومت دی دغلو حکومت دی هر څه ګران شوي دي دغه خو مونږ ته لا پته نشته دی کتونکو تاسو ګورئ هغه بازار هم تاسو یو مخ ټایم مخکې هم وي په دې کې به د خپو د خودو زیږی نو نن هغه چې دی نو هغه بالکل داسې دی لکه د اختر شپه چې نه وي او بهرحال خپل چاپېر چل کې وګورئ چې کم وس لرونکي کسان چې دي الله چې وله وس ورکړی دی نو هغوی دې هم په خپل چاپېر چل کې ډېر چاپېر وګوري چې هغه د یو غریب خیال هم وساتي هغه خپلې خوشحالانې چې دي هغه خپل غریبانان هم سره شریکې کړي دا تر دې دمو چې ما له د نننۍ اختر شپه یقین په الله وکړئ چې مزه هم نه راکوي چې زه تاسو ته د دې بازار د رونق وښیم بیا د بازار ته وښیم نو بهرحال د خپلو مسلمانانو هم حضور کې دا راولم الله دې ټول مسلمانان له خیر ورکړي زمونږ وطن له دې الله پاک خیر ورکړي زمونږ کلو له
پمنګ باندې دی الله پاک خپل فضل او رحم کی چې زمونږ اخترونه بیا هم هغه خوشاله او هغه رونق لا یو ځل بیا راشي. نو ځکه چې تاسو ګورئ چې دا مین بازار د وخت په خیر خلک رستورز زیاتیږي. تاسو ګورئ چې گرین چوک نه زه تاسو مخاطب یم. دغه سیزم کتونکو ستاسو حضور کې یو بل چوک تم زما هغه هم ستاسو مخې خیمه لکه چې دا څومره زمونږ د وطن نه بهر چې کمرونه دي او زمونږ د سوات دي زیاتره هغه په دې ته ډېر زیات خوشحاله شي یاره زمونږ د کلي زمونږ خپل بازارونه وینو خپل بل وطن کې د خپل کلي د اختر شپې وینو. بار الله دې خیر کی قدم کتون کو داو تر دې بل چوک تم ستاسو سره بمنګا نی خپل نیغه باندې څنګه ستاسو خپل پروګرامونو ستاسو سره شریکو شیر کو به سره تر هغه پورې موږ سره اوسئ.